Assalamu alaikum. زموږ کوم ټاپک دی هغه د operations of scientific notation. زموږ څه په operation کې راځي division, multiplication, addition او subtraction. دا څلور څه زموږ څه په operation کې راځي. نو موږ به نن scientific notation چې کوم operations دی هغه به وایو. نو لیکچر ته تلو نه پیله زه یو څه خبرې کوم هغه دا دي که تاسو ټاپک کې انټرسټډ وئ نو هغه ماته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ که هغه ساينس باره کې وي یا څه جنرال ټاپک وي نو راځو اوس خپل لیکچر طرف ته چې کوم دی operations of scientific notation. زموږ څه په operations کې پیرانی نمبر دی هغه د ډیویژن زموږ سره یو څو رول دی هغه دا دی ډیوایډ د منټیسا چې کوم منټیسا هغه موږ ډیوایډ کوو منټیسا زموږ سره وو a plus 10 power n دا کوم چې n دا زموږ سره منټیسا دا د ساينټیفیک نوټیشن نو په ډیویژن کوو موږ منټیسا ډیوایډ کوو subtract the exponent چې کوم exponent ته دا زموږ سره exponent په ساينټیفیک نوټیشن کې دا زموږ سره exponent دی نو دا exponent به موږ سپریټ کوو زموږ سره چې کوم نامینیټر دی دا غي نه موږ ډینامینیټر سپریټ کوو ان زموږ سره چې کوم ډیویژن دی هغه به زموږ سره p by q فارم کې وي نو دا زموږ سره ډینامینیټر دی دا زموږ سره نامینیټر دی دا کوم نامینیټر دی دا غي نه موږ ډینامینیټر سپریټ کوو نو دا زموږ سره دوه رول د ډیویژن لپاره نو سره اگزامپل طرف ته چې موږ نور هم په پوه شو एग्जांपल जमा सर दे a मल्टीप्लाई 10 पावर n दा मो जनरल फॉर्म रागे रे बल कुम साइंटिफिक नोटेशन लागा दे b मल्टीप्लाई 10 पावर n दा दो दे दा ओस मंगा डिवाइड को मंगा चकुम मेंटी सारा यानी दा मंग सारा मेंटी सारा a और b दा मंग सारा दा दे साइंटिफिक नोटेशन दा दे मेंटी सारा मंगा दल दाऊ को a डिवाइड बाय b दा यो पिराने कुम रूल दे आगा शो जिम रूल चकुम दे आगा मंगा को द नॉमिनेटर नंबर मंगा डिनोमिनेटर माइनस को तो कोम पावर दी आगा मंगा माइनस को मंगा सवारा शी m माइनस n दा कोम एक्सपोनेंट दी दा मंगा माइनस करल द नॉमिनेटर ना डिनोमिनेटर दा मंगा सारा नॉमिनेटर दे दा मंगा सारा डिनोमिनेटर दे नो दा मंगा सारा डिवीजन ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर जनरल फॉर्म की नो सर जो कोम मंगा सारा डिजिट फॉर्म की राई का मंगा संग वको न जमा सारा यो साइंटिफिक नोटेशन दे आगा दे 4 मल्टीप्लाई बाय 10 पावर 3 دا 4 زمونږ سره د دې منټي سره دا 3 زمونږ سره د دې پاور دی کوم دویم نمبر ساينټیفیک نوټیشن دی هغه دی 5 ملټیپلای بای 10 پاور 4 دا کوم 5 چې دا زمونږ سره منټي سره او دا کوم 4 دا زمونږ سره ایکسپوننټ دی نو موږ په دا څنګه لیکو ډیویژن فارم کې نو موږ کوم دا منټي سره دا په خپل کې ډیوایډ کوو یعنی 4 ډیوایډ بای 5 موږ چې کوم پیرانی رول له هغه کوم دویم نمبر رول هغه دا دی چې زمونږ سره کوم ایکسپوننټ دی د نامینیټر نه موږ ډینامینیټر ماینس کوو نو موږ دلته کړی دی 3 ماینس 4 دا زموږ سره نامینیټر دی او زموږ سره ډینامینیټر دی نو دا زموږ سره ډیویژن رول په ساينټیفیک نوټیشن کې نو سره د دویم نمبر ته کوم دی ملټیپلیکیشن ان ملټیپلیکیشن چې کوم رول دی هغه دا دی پیرنه چې کوم دی ملټیپلای د منټیسا ان زموږ سره چې کوم منټیسا دا هغه موږ ملټیپلای کوو منټیسا ما ډیویژن کې هم ډیسکس کړل منټیسا زموږ سره a v ملټیپلای بای 10 پاور n دا زموږ سره پاور وی یعنی ایکسپوننټ وی نو دا کوم a دا زموږ سره منټیسا دا چې کوم منټیسا هغه موږ په خپل کې ملټیپلای کوو دیم رول چې کوم دی اډ د ایکسپوننټ ال د ډیویژن کې زموږ سره چې کوم وو سبټریکټ د ایکسپوننټ او دلته زموږ سره دی اډ د ایکسپوننټ ان زموږ سره چې کوم پاور هغه موږ اډ کوو دا زموږ سره پاور دی دا n دا کوم ایکسپوننټ دا موږ په خپل کې اډ کوو د ساينټیفیک نوټیشن نو دا زموږ سره دوه رول د ملټیپلیکیشن لپاره نو سره د एग्जांपल طرف ته چې په एग्जांपल کې صحیح پوي شو نو زموږ سره د یو एग्जांपल ما جنرال فارم کې راغسته لري نو دغه زموږ سره دو ساينټیفیک نوټیشن دي پیرانه د a ملټیپلای بای 10 پاور n دا یو دی دیم چې کوم د b ملټیپلای 10 پاور n دا زموږ سره ساينټیفیک نوټیشن فارم کې دي نو دا زموږ سره برابر وي a ملټیپلای بای b چې کومنټي سره د خپل کې ملټیپلای شو یا ملټیپلای بای 10 پاور m پلس n دا زموږ سره دی m پلس n دا موږ چې کوم ایکسپوننټ یا په خپل کې اډ کړل نو دا زموږ سره جنرال فارم کې نو سره چې کوم ډیجیټ فارم کې راغی کې زموږ سره دا وسنګ لیکو زموږ سره یو ډیجیټ دی 4 ملټیپلای بای 10 پاور 3 10 پاور 3 دا زموږ سره یو ساينټیفیک نوټیشن فارم کې دی دیم چې کوم دی 6 ملټیپلای بای 10 پاور 2 دا زموږ سره دویم نمبر ساينټیفیک نوټیشن دی نو اوس چې کوم د کوم طریقه دا کوم رول دی هغه په پلی کوو
نو زموږ سره به راشي 4 ملټیپلای 6 د دې چې کوم منټي سره او د دې چې کوم منټي سره هغه خپله کې ملټیپلای کړل چې کوم ایکسپوننټ دی هغه به زه په خپله کې ایډ کړم نو 4 ملټیپلای بای 6 ملټیپلای بای 10 پاور 3 پلس 2 نو زما سره به راشي 24 multiply by 10 power 5 نو دا زموږ سره و ملټیپلیکیشن اف ساينټیفیک نوټیشن نو اوس راځو نیکسټ بورډ طرف ته چې کوم د ایډیشن اف ساينټیفیک نوټیشن زموږ چې کوم دریم نمبر اپریشن دی هغه د ایډیشن اف ساينټیفیک نوټیشن ایډیشن اف ساينټیفیک نوټیشن زموږ سره څه شی دی نو راځو چې هغه باندې ځان پوه کړو زموږ سره په ایډیشن اف ساينټیفیک نوټیشن کې دوه رول دي پلاني رول چې کوم دی هغه د اډ د منټي سره چې کوم د منټي سره دا په خپل کې اډ کوو منټي سره باندې ما ډیټیل کې خبرې وکړلې دا موږ په خپل کې اډ کوو منټي سره دویم چې کوم دی ایڈجسټ د ایکسپوننټ چې کوم د ایکسپوننټ دی دا موږ په خپل کې ایڈجسټ کوو دلته د ایڈجسټ څه مطلب ایڈجسټ دا مطلب د یو ایکسپوننټ رالم 10 پاور 4 10 پاور 5 دا ما یو دوه ایکسپوننټ راوغسل اوس زه وګورم دا زموږ سره بالکل ډیفرنٹ دي او موږ په ایډیشن کې یو سیم ایکسپوننټ رالو ان موږ سره چې کوم د ایکسپوننټ دي هغه موږ ایڈجسټمنټ کوو یعنی هغه موږ د یو بل برابرو هغه نه بعد موږ د ایډیشن کولای شو نو کوم وګورو دا کوم ایکسپوننټ دي دا بالکل د یو بل نه بدل دي نو اوس موږ یا 10 پاور 4 راولو یا 10 پاور 5 راولو نو ته موږ وایو ایڈجسټمنټ اف ایکسپوننټ نو سره د एग्जांपल طرف ته چې په एग्जांपल کې خاصه یې پوښ په ایډیشن اف ساينټیفیک نوټیشن باندې تما سره دوه ساينټیفیک نوټیشن دي لنه دي 10 ملټیپلای بای 10 پاور 3 دا یو ساينټیفیک نوټیشن دی دویم دی 5 ملټیپلای بای 10 پاور 4 دا دویم نمبر ساينټیفیک نوټیشن دی زمون سره دلته د کومنټ سره دا اثر نه ورځي کدا سیم وي کدا ډیفرنٹ وي دا اثر نه ورځي مین اثر ورځي زمون سره چې کوم ایکسپوننټ دي هغه زمون سره به خامخا سیم وي دلته کوم وګورئ زمون سره چې کوم د ایکسپوننټ دي دا بالکل د یو بل نه ډیفرنٹ دي زمون سره 3 دی او 4 دی دا چې کوم ایکسپوننټ دا بالکل د یو بل نه ډیفرنٹ دي نو موږ د یو طریقې استعمالو چاهي چې زمون سره چې کوم د ایکسپوننټ دي دا برابر راشي نو موږ به یا 3 راولو یا 4 راولو زمون سره چې کوم د 3 دا په خپل ځای کې شوی 4 ملټیپلای 10 پاور 3 موږ چې کوم د 4 دی دا موږ 3 ته کنورټ کړو ان زمون سره چې کوم د پوینټ ته د یو نمبر اخلاړو زمون سره راغو 50 او 50 چې لاړو نو زمون سره چې کوم د ایکسپوننټ ته دا به یو رقم شي نو زمون سره وراشي 10 پاور 3 نو موږ کوو 50 ملټیپلای بای 10 پاور 3 زمون سره راغو نو دا کوم د ایډیشن دی دا موږ کولای شو زمون سره راشي 4 پلس 50 زمون سره راشي 54 ملټیپلای بای 10 پاور 4 دی کوم د منټ سره هم په خپل کې اډ کړل زمون سره راغو 4 پلس 50 is equal to 54 ملټیپلای بای 10 پاور 3 نو دا زمون سره ایډیشن اف ساينټیفیک نوټیشن نو سره زمون سره کوم څلورم نمبر دی هغه د سبټریکشن اف ساينټیفیک نوټیشن یعنی موږ چې کوم سبټریکشن دی یعنی ماینس دی هغه موږ څنګه کوو ساينټیفیک نوټیشن کې نو دا غي هم د ایډیشن باندې کې سیم طریقه ده دلته صرف یو شی بدل دی هغه د پلاني رول زموږ سره د سبټریکشن دی منټي سره چې کوم د منټي سره دا په خپل کې سبټریکټ کوو چې کوم دویم نمبر رول دی هغه د ایڈجسټ د ایکسپوننټ دی دا کوم د ایکسپوننټ دا په خپل کې ایڈجسټ کوو دا د ایډیشن باندې کې سیم طریقه ده نو تر څو په एग्जांपल کې به ان شاء الله صحیح پوښ زموږ سره एग्जांपल دی زما سره دلته دوه ساينټیفیک نوټیشن دي یعنی دوه ساينټیفیک نوټیشن فارم دي زموږ سره کوم پلان دی هغه د 4 ملټیپلای بای 10 پاور 3 زموږ سره پلان دی دویم چې کوم دی 5 ملټیپلای بای 10 پاور 4 دا زموږ سره دویم دی دغه چې کوم پلانې طریقه دا هغه دا چې موږ کومنټ سره دا موږ په خپل کې ماینس کوو یعنی سپریټ کوو به او چې کوم اهم رول دی هغه دا دی چې موږ کوم د ایکسپوننټ دا په خپل کې ایڈجسټ کوو نو کوم وګورئ د زموږ سره د ایکسپوننټ دا زموږ سره دی 3 او 4 نو دا موږ په خپل کې ایڈجسټ کوو نو کوم دا ایڈجسټ کوو موږ سره راشي 4 ملټیپلای 10 پاور 3 دا کوم 3 دا موږ په خپل کې ایڈجسټ کړلو دلته زموږ سره راشي 50 multiplied by 10 power 3 زموږ سره راغو 4 minus 50 4 minus 50 دا زموږ سره راغو multiply by 10 power 3 چکل موږ minus 50 سره 4 plus کو موږ ته راکې minus 46 multiply 10 power 3 یعنی چې کوم د ایکسپوننټ دا موږ یو ته راوړل دا چې کوم د دې دوه دی
موږ ته یو راواغېستلو په ایډیشن کې هم دا طریقه ده او په سبټریکشن کې هم دا طریقه ده. نو زموږ سره چې کوم آنسر راغو سبټریکشن نه هغه دی -46 ملټیپلای بای 10 پاور 3. نو دا زموږ کوم نن لیکچر هغه اپریشنز او ساينټیفیک نوټیشن. آی هوپ تاسو ته کلیر شي وي چې موږ اپریشنز په ساينټیفیک نوټیشن کې څنګه کولی شو. او که تاسو بیا هم څه مسله وي یا څه مشکل وي نو تاسو ماته کمنټ بوکس کمنټ وکړئ. والسلام.